ما ته بله ورځ یو ملا م ویلو ته د دې ښځو نه م واوړه او ته د دې نکاح نه م واوړه. ما ورته ویل مولوي صاحب ستاسو دومره همدردي ولې ده د دې ښځو؟ خاموشه بیا ناست وو. دغه شان مثال د دې کسانو هم دی کوم چې ما ته رالیږي په واټساپ کې یا په میسنجر باندې یا په ټیک ټاک باندې په لایکس کې یا په ټیک ټاک کې پروفایل ته راشي وایي یا په یوټیوب باندې چې قاري صاحب د ښځو نه واوړه. زه ستا نه هم دا تپوس کوم ستا د ښځو څه دومره همدردي ولې ده؟ زه خو د ځان دپاره نه یم لګیا، ستا دپاره لګیا یم. بجلیګر مولوي صاحب به یو خبره کوله وی دله ته دله نه ویل دا دله په خپله باندې هم دلی. هغه مثال نن د دې جوړ شوی دی د ښځو نه واوړه. ما څه ویلي ښځو ته؟ زه خو ورته صرف هغه وایم چې کم نبي راغلی او کومه خبره یې کړله چې ته د نکاح په باب کې رالیږې چې تا په خپله باندې کړلی چې ته پې خبره کې. محترم بھائی تمہارا نبی حضرت محمد رسول اللہ ہے، میں اس کے طرف سے صرف پیغام دینے والا. نبی علیہ السلام پیغام سے صرف تا ته در کوم. زما ذاتیت ته مه منه، زه چې کومه خبره کوم هغه خبره ته ومنه. دقه زما کار دی. زه تا ته د کوم نبي خبره کوم، زه تا ته د کوم قرآن نه خبره کوم. زه د نکاح په باب باندې څه وایم؟ زه دا وایم چې عباد الرحمن د میدان لګیا دی، د غرونو اوسېدونکی تا ته وایي چې ته نکاح وکړه. نه زه درته نه وایم، نبي علیه السلام ویلي. زنانو ته چې زه وایم چې کور کې نه وي، چې خاوند هم مسافر شي، پیغمبر وایي بهترینه ښځه هغه ده چې کور ناسته وي. نبی علیه السلام وایي بهترینه ښځه هغه ده چې په حیا کې ناسته وي. دا زه د ځان نه وایم چې ما ویلي، دا ستا نبي ویلي، زما نبي ویلي. زه چې تر چا پیغام در کوم هغه پیغام منل پکار دی. سمجھ میں آ گئی بات؟ چې کوم سره ما ته دا رالیږي چې تر ښځو نه واوړه او د ښځو په باره کې ته ولې لګیایي او د ښځو نه ته څه غواړې؟ زه ته هېڅ هم نه غواړم. دا سوال چې کله د بجلیګر مولوي صاحب نه وشو چې ته زموږ نه څه غواړې، زنانو ته دا تپوس وکړه. ورته ویل زه خو نه څه نه غواړم، خو مونږ معاف کړئ. فارګیو می، زه تاسو ته وایم فارګیو می چې د چا د ښځو څه دومره همدردي ده نو ابو ذوالنون صفدر چې په ټیک ټاک دی، مولانا عباد الرحمن صفدر چې په یوټیوب باندې دی، د حق اواز د قاری اویس صاحب آی ډي چې کومه په فیسبوک باندې ده، د دې نه زما نشریات کېږي، دا ان سبسکرایب کړئ، ان فالو کړئ. بس بیا یې مه اورئ چې ستاسو د ښځو څه دومره همدردي ده. زه خو د ښځو غلام کېدی نه شم. زه به یې په یو شرط باندې پرېږدم چې د ښځې دپاره پښتانه وایي یا کور دی یا ګور دی، مارکیټ دې پرېږدي، خاوندانو ته دې دروغ نه وایي، د ډاکټر په بانو دې بازارونو ته نه ځي. دوه نمبر درېیم ټیک ټاک دې پرېږدي، فیسبوک دې پرېږدي، یوټیوب دې پرېږدي. دې ته دې نه راځي، په دې کې د ښځې هېڅ حق نشته. که راځي نو بیا به په حیا او فرده کې راځي، هله به یې پرېږدم، د دې نه علاوه بیا نه پرېږدم. او که پرېږدې د تیمرګرې د پیر صاحب په شانتي مجرد پیر صاحب چې ورته دا خلک کوی زه خو نه پېژنم، ښه سړی دی لیکن ما ته خپل نوم نه دی یاد، نو دې وجې نه ورته ځم دغه نوم به یاد کړمه، خفه دې رانه نه شي. مجرد پیر صاحب په شان خوبونه لیده شروع کړمه چې مینو خان په خوب کې مې لیدل مړه ده، مینو خان پلانکی ده، نو زه خو مینو خان دله پېژنم نه یار. لږ خو تاسو هم سوچ کوئ چې زه یو شیز پېژنم نه، زه څنګه دروغ ویم. او هر چې دا تپوس زه در کوم دا ما ته سوالات کېږي د نکاح په باره کې، به ما ته په ورځ کې د 100 نه زیات سوالات راتله. په دې باندې ما پوره کورس شروع کړو او دا کورس په ټیک ټاک تا ته صرف معمولی شانتي کلیپ تی درځي، نو ته د دې وجې نه اعتراض کوې. ته راشه ټوټل یې وګوره، ما نه تپوس وکړه زه چېرته ټوټل وګورم، زه به ته ځای وښیم هلته یې ټوټل وګوره. که په ټوټل کې بیا ما بې انصافي خبره کړې او بیا په ما باندې رد وکړه، زه دې منمه. او دا کم چې ما ته وایي چې ته تې واړه د دې نکاحګانې ما تړل دي، ما یې نکاحګانې تړل دي، زه یې داسې پېژنم لکه دا ساتو. دا کم چې وایي ته تې واوړه بعضې دا هغه خلک دي چې د دې نکاح زما د وجې نه شوې ده. ډېر زما مخالفین مخکې مو نکاحګانې چې کله ما وتړلې بیا سم شو. د ډېرو نکاحګانو ډېرو ما ته ویل تا مولا هم نه منم، زه مولا نه منودم چې نکاحګانې مې ونه وتړلې، جنازو کې ودرېدم، زه مولا ومنلم. دویم نمبر خبره به ته پکې یو دا ذکر کړم، که ته وایې چې دا به د ښځو د واوړي که نه، والله چې د څو پورې د حیا په جامه کې نه راغلي نه تیاوړي. هغه یو سړي خپلې ښځې ته ټلیفون وکړ، ویل ښځې سلام علیکم چېرته؟ هغې ورته ویلو ویل
اتلی و چرته د چا خواله به تلی و هغې ورته بانه وکړه ویل دغه څنګه خاونه کور ته رالي دا ورته بیا وایي ته چرته ورته وایي ښه کور ته راغلی دمه شوی یې که نه دا ورته بیا وایي چرته چې نه قلارې د ښځې م ورته ځای نه ښودن دا یوه خبره ټیک رانیولې وه مولانا محمد الیاس ګومن صاحب په درس کې موږ ته دا واقعه ذکر کوله نو ویل ښځې ورته یو لطیفه ذکر کړه چې په ځنګل کې باچا اعلان وکړه ازمري چې د خپلو ماتختو خیال ساتئ که چېرته ورانې کوي وښئ چې پرې نه د یوه څپېړه دوه ورکوئ نو شادو خو غټه وکړه نو څو یې تقار وه نو را روانه شوه راله څو یې لوبه کوله څو یې راونیول دې خوا راشه ایده راجو کله چې څو یې راله څپېړه ترې پورته کړه ویل تا پټکی ولې نه دی والی نو څو یې ورته ویل صاحب زما غوږونه داسې ولاړ دي زه خو په دې باندې پټکی نه شم والی نو ویل سبا دپاره بیا خیال کوه پټکی وخه په دې کې په دویمه ورځ باندې بیا څو یې لوبې کولې شادو ویل دې خوا راشه چې راله بیا یې ترې څپېړه پورته کړه ویل ته بیا پټکی نه دی والی هغه راله هغې بیا ورته دا قوزر پیش کړو په درېیمه ورځ بیا ولیدې ویل دې خوا راشه بیا راله بیا یې وویله تا بیا پټکی نه دی په سر کړ هغه ورته ویل دا غوږونه داسې ولاړ دي په دې باندې پټکی چېرته به سرېږي پیره چې ډېره سویه تنګه شوه چې دا شیخ هم اوس نه پرېږدي باچا سلامت ازمري ته راله ویل ازمري صاحبه ستا حکم په سر سترګو قبول لیکن دا شادو زما څه ظلم کوي زه خو پټکی نه شم والی غوږونه مې ولاړ دي او دا ما روزانه ټپی وښي مې هغه ازمري دغه راوغوښته شادو ورته ویل ته راشه ویل وهل کوه طریقې ورښوده ته وهل کوه خو والو خو څه بانه ګوره که نه چې لاس دې خارښتېږي څه بانه خو ګوره که نه او دلته ورته د ازمرۍ اوس قیصه کوي طریقه ورښی شادو ته د والو او څو یې ورته ده ونې شاته پټه شوې ده په دې کې ورته د ازمرۍ وایي داسې چل وکړه چې دا څو یې ته بازار ته په پیکوړو پسې ولېږه نو دوه قسمه پیکوړي درې چې یو قسم یې راوړې بل یې نه وي نو ته ترې څپېړه پورته کړه سموسو پسې ولېږه چې یو قسم یې راوړې بل یې نه وي څپېړه ترې پورته کړه په چکنۍ پسې ولېږه چې یو قسم یې راوړه بل یې نه وه څپېړه ترې پورته کړه اوس دا ورته طریقه ورښی څو یې ورته پټه شوې ده د ونې شاته په دې کې په سبا له باندې شادو راله څو یې بیا لوبې کولې دې خوا راشه څو یې راله چې بیا به څه وایي شادو ورته ویل داسې چل وکړه چې بازار ته لاړه شه پیکوړي چکني او سموسې راوړه څو یې خورس اورېدلي وه لاله هر قسم چکني هر قسم پیکوړي هر قسم سموسې راوړي کله یې راوړي نو اول یو قسم پیکوړه ورکړه چې کله شادو وڅکله څپېړه تاو کړه ویل ما خو دا قسم نه ویله بله مې ویله هغې ویل بل راغسته ویل وال مه کوه دا واله په سموسو کې هم دقه شان چل وکړه بل قسم یې ورکړه چې یو قسم یې خوښه نه وه چکنۍ کې هم هر شیز یې ورته پوره کړو نو شادو له بانه ورنرله څپېړه تاو کړه ویل ښه ته بیا پټکی نه دی والی څپېړه دې پورته کړه هغه شرن تاسو شروع کړله بل څه له په لاس در نه شي نو ته ما ته تا نکاح په خپله باندې کړله یو راځي سوال کې تا نکاح کړله تا 4 ودونه کړلې چې ته بې خبرې کې اسکو چھوڑ دو لکه بانه سم وګوره نو بیا را باندې رد وکړه بیا درته زه تیار یم دنیا هغه بچی نه دی راولی انشاءالله چې په فن کې دله ما څه نه مړه د یاد ساته فن کې